نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين صدق الله العظيم سورة الشعراء نلسم بارا ابتدائی آیاتنا دی سورة الشعراء زکتی دی سورة پا آخرانو آیاتنو کے لفظ دا شعراء راغلد دا سورة مکی سورة دی دا نبی علیہ السلام دا حجرتنا اوڑان دے نازل شوید اعتبار دا ترتیبی قرآن سرا دا سورة شپکشتم سورة دی دا نازل دو پا لحاظ سرا دا سورة وسلوی اختم دی فدی سورة کی یولس رکوعات و سوا اویش آیاتنا دی یہ سورت دا مکی سورت سرا ربط و مناسبت دا دی کہ دا مکی سورت باخرہ کی نبی علیہ السلام تا تسلی بیان شو دی سورت پشورو کی نبی علیہ السلام تا تسلی بیانی یا دا مکی سورت سورت الفرقان پشورو کی صداقت دا قرآن بیان شو او دا دی سورت پشورو کی ہم صداقت دا قرآن کریم بیانی یا دا مکی سورت پاخرہ کی دا مجرمان و عذاب بیان شو او دا دی سورت پاخرہ کی وہم دا مجرمان و عذاب و نتیجہ بیانی سورت جو کی مکی سورت تھی مکی سورت کی عموماً دری مضامین عقیدہ توحید ور سرارت شرک عقیدہ رسالت ور سرارت منکرین رسالت او عقیدہ آخرت او رد منکرین آخرت دا دری مضامین سردا مقابل مضامین دعوت تفصیلا ذکر کی سورت پا اول نیرو کی اول حروف مقطعات ذکر کی گی چیدہ دی حروف مانا اللہ نا علاوہ چاہتا معلومہ ند یادہ قرآن کریم صداقت ذکر کی گی چیدہ قرآن اللہ پاک نازل کری کتاب دا حق او دا باطل پمنس کی صفا فرق ان کی کتاب ہو یا نبی علیہ السلام تا اللہ پاک تسلی ورکی کہ تدی مشرکانو تا دا دن دعوت ورکیو دیستا دعوت نہ قبلی نگویا چی پدی باند تخبل زان تڑیر زورن ورکی چی زما پا دعوت ایمان ولی نرو دا کافران دمر بدبخت دی پدی تا ہر قسم معجزہ راشی دی بیا ہم باغیبان ایمان نرو یا اللہ پاک فرمائے کہ رزق اخوانو میں دوی دا طبیعت مطابق معجزہ بنازل کم خودی انمانی نو پدی باندی بپزور باندی ایمان نوڑم یا بپی عذاب نازل لیکن دا اللہ دستور و قانون ندی چی پزور پچ ایمان کو بلدی کافران قرآن کریم سرا معاملہ ذکر کی گی چی کلم دی کافران تا قرآن کریم بیان شی سنوی مسئلہ بیان شی دی دنی اعراض کی او بل نبی علیہ السلام تا اللہ تسلی ورکی چی سنگ پخوانی پیغمبران راغلو قومو یہ تکذیب کرو دقرنگ اسلام مقابل کافران دی تدیتا دین دعوت ورکی او دیتا پسد روک دی او استا تکذیب کی یاد اللہ پاک دا وحدانیت دلیل بیانے کی دیزمکی تدی اگوری چی دیزمکی
چې څنګه قسم قسم میوجات او بوټي منګه زرغون کړي دا ټول الله د یووالي دلایل دي لیکن دا مشرکان بدبخت دي ایمان نه ورو نو فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم طاسیم الله پیږي په معنا د حروف باندې طا سین میم حروف مقطعات دي ته وی چې یو بل سره تړلې نشي جدا جدا الف با تا تا دي څنګه چې هغه جدا جدا دغه شاندا هم جدا دي طا سین میم دا تړلې نشي زور زیر سره شدونو سره دا تړلې نشي لکه څنګه چې دا نور حروف یو ځای کېږي دي کې د یو ځای کېدو هغه ترتیب دي ځکه دي ته مقطعات یو بل نه جدا جدا دا داسې حروف دي چې په دنیا کې مخلوق سره هر څومره علم راشي دی چې بدی وي چې زنب دی یعنی د مخلوق دومره علم دی چې الله پاک ټول قرآن کې لږ ځای کې ویلي داسې حروف مقطعات خدا مخلوق بدی ځای چې نو رسیدي وي زنب دی وکړي معنی چاته معلومه ده تواسیم میم سمانا تمام مفسرین لکی اللہ اعلم بمراده بذلک ندی چې سم مراد دی الله ته معلوم دی سمانه دا صرف الله ته معلوم ده بندگان او توي تاسو علم نشتا لکه تاسو وسوي چې په دې باندې منګه نپی نو کامل علم د یو الله سره تلک آیات الكتاب المبین آیاتنا د کتاب المبین واضح کون کی د حق او د باطل په درمیان کې هغه کتاب آیات دي تفسیر جلالین کی مبین په معنا د مظهر بین الحق والباطل حق او د باطل فاصله سوک راولي دا قران راولي لعلک باقع نفسک شاید تو تکلیف پر کې خپل ځان لرا الله یکونو مؤمنین په دې خبره چې د ایمان نه وروړي نبی علیہ السلام په دعوت ورکو چې د ایمان نه وروړي نبی علیہ السلام ډېر زیات خفه کېد الله ورته فرمایي ته ځان لړ تکلیف ورکې په دې خبره چې د ایمان نه وروړي ان نشأ ننزل عليهم من السماء آیة کچرم وغواړو بنازل کو په دې باندې د اسمان د طرف نه یو واضح دلیل فظلت اعناقهم لها خاضعين نوکت بشی جد بشی دی سٹنا دی معجزی او دی آیت واضحتا خاضعین فعاجزی سرا ایمان بدی بیاروڑی خدا بدا زور ترحد ایمان بی اللہ پاک دا سنے آیاتن نازلی کرو کدی یہ منیو کنی من اللہ پاک دی تا دنیا کی اختیار ورکر وما یاتیہم من ذکر من الرحمن محدث او نرازی دی کافران دی مشرکان دمکی تصفرآن رحمان ذات طرف نا محدث نوی حکم الا کانو عنہ معرضین مگر دی داغین مخڑی فقد کذبو پتاقی سردا کافران دا پیغمبر علیہ السلام تکذیب پہ انکار تنکی فسیتیہم بزرد چیدی بفیشی انباء ما کانو بھی یستاذبون فانجام داغس چیدی پاغی پسی ٹوکے گئی جدی تو پتو لگی چید دن پسی ٹوک انجام سد اولم یرم الالارد کم انبتنا فی ہائے دین گوری دیزمکی تاسمر دیر منظر غنکڑی دی پا دیزمکی من کل زوج کریم دا قسم جوڑا جوڑا پٹو عزت مندو دا فیدی دا سیزنو ان فی ذالک الآیہ یقناً پدی سیزنو کے خام خانقی دا اللہ پاک دا وحدانیت دی شاعر وئی وفی کل شیئن لہو آیت تدل علی انہو واحد پہر سیز کی اللہ پاک دا یوالی نخدا دا ټول الله په یووالي دلایل دي او چې څوک پیږي چې څوک مني چې الله یو دن ارسل هغه ته معلومي اپیږي او چې څوک نه مني نه غاسم نه مني وما كان اكثرهم مؤمنين او ندي اکثر د ایمان راوړونکي وان
ربک لهو العزیز الرحیم او بیشک استا رب چې خامخا غالب ذات دی او رحم کو ان کے ذاتی په مومنانو باندې غالب ذاتی په کافرانو په نیولو باندې او رحم کو ان کے ذاتی په مومنانو په انعامات او ورولو باندې واخذ الحمدلله رب العالمین.